Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. My dear students, assalamu alaikum. I am fine, well, and hope that you will be the same. Dear students, I welcome you all in today's lecture of political sociology. In today's lecture, we will learn about colonialism and its impacts in India. Furthermore, we will talk about its kinds and its impact on the economic and education system of India. So, starting from colonialism, here keep one thing in mind, dear students. Sometime I will, for the convenience of some of my students, I will switch to Pashto language. So, hope you will not mind it. Okay. So, what is colonialism? Uh, what is mean by colonialism? The relationship in which one country is subject to the authority of another country, or colonialism is a practice of domination which involves the subjugation of one people to another people. colonialism सतोय colonialism मतलब दारे छिपाए कि यो country यो मुल्क खपल authority आगा submit की another country दागे domination था ठीक शो yeah, the subjugation of one nation or one race to another nation or to another race. हो sociology کې موږ colonialism دې ته وایو چې the domination of one country on another country economically and politically, that is colonialism. چې یو country د بل ملک د بل country د هغې په political system باندې او د هغې په economic system باندې dominant شي، د هغې په policies کې په economic او political policies کې د intervention کوي، د پکې خپل ویل چې هلته پکې هغه implement کوي. That is colonialism. او دا بل country د چې د host country ده د دې ته recessive وي او د دوی د political او economic errands او economic interference په هر صورت کې څه کوي د دا accept کوي. دې ته وایي colonialism. In short words, د یو ملک د یو country د بل ملک په politics کې او economy کې په هغې باندې په هغې کې مکمل interference ته څه وایي هغې ته وایي colonialism. وس دا انټرفیرنس د کم حده پورې ده؟ آیا دا فل انټرفیرنس دی؟ سم ټایم لکه په دې لاندې کاینډس کې تاسو وګورئ سیټلمنټ کالونیز. سیټلمنټ کالونیز هغې چې یو ملک بل ملک باندې دومره ډامیننټ شي، یو کنټري بل کنټري باندې دومره ډامیننټ شي، یو سیولایزیشن په بل سیولایزیشن باندې دومره ډامیننټ شي چې هغوی هلته پرمننټ سیټلمنټ په هغه هاست کنټري کې هغه هاست سټیټ کې هغه اډاپټ کړي او اینډ ډرو دیټ پیپل اوے فرام دیټ لینډ. او دا غزي نه دا غزي چې کوم انډیجنس خلک دي دا غزي چې کوم نیټیوز دي هغه دا غزي نه کوي هغه دا غزي نه اوټ کی دغه ته وایي سیټلمنټ کالونیز. دا پرمننٹ سیټلمنټ دي دغه ته ځان جوړ کی د خپل دا غزي چې کوم ریسورسز د اکانومي د بوسټینګ لپاره دوی هغه اون کی هغه کې انټرفیرنس نه کوي او دغه شانتي د هغې پولیټیکل ډیسیژنز کې هم انټرفیرنس کوي چې دوی د خپل اکنامک پالیسي سم څه کوي هغې ته راه هموار کوي. دغه شانتي بل ایکسپلایټیشن کالونیز. Exploitation colonies more focused on economic, political and strategic use of the colony did not identify with the colony. دا سیده چې دوی هلته exploitation وکړي permanent settlement دوی هلته نه جوړوي هلته چې مکمل طور باندې نه پاتې کېږي. خو لکه څنګه چې په انډیا کې د برټش نه هغوی څه کول هغوی د دې اکانومي او په پولیټیکل سیسټم کې هغې کې انټرفیرنس کو سټریټیجیکلي هغه یوز کوو. ټیک شو. دغه د ایکسپلایټیشن کالونیز د څه وخته پورې د 100 سال پورې د 150 سال پورې دوی په هغې کې د هغې نه خپل بینیفټس اخلي، د هغې نه خپل وسایل د هغې چې دی نو دوی هغه رااخلي هغه چې دی نو هغه وړي خپل انډسټریز کې هغې استعمالوي. څه وخت بعد چې دوی ته پته ولګي چې دا زموږ مزید نور د استعمال لري دین دی هغې له بیا څه ورکړي هغې له بیا انډیپینډنس ورکړي هغه بیا آزاد کړي. دا د 19th century بحث دی. او سیټلمنټ کالونیز دا لکه د کالونیلیزم چې موږ هسټري ګورو دا هغه د 15-16 century دغه نه چې دی نو دا ښه په عروج کې شروع شوی دی. په 19th century کې په د 19th century کې د 1945 نه وړاندې چې کومه ایرا ده په دې کې زیاتره ورلډ سوسایټیز چې نو دا کالونیز کې د برټش کالونیزم. ټیک شو. دا سیکنډ ورلډ وار نه بعد بیا چې دی نو بیا زیاتره ممالکو هغې انډیپینډنس واخیستو هغه چې دی نو آزاد شو. سو د هغې نه بعد بیا د کلونیل سیسټم چې دی ختم شوی دی خو یو نوی فارم د کلونیلیزم چې نو هغه راغلی د هغې ته نیو کالونیلیزم. نیو کالونیلیزم کې
a process of rich, powerful, and developed states using economic, political, and other informal means to exert pressure on the poor, less powerful, and underdeveloped states. کوم چې powerful states دي، کوم چې wealthy states دي، هغوی خپل using خپل economic او political دغه چې دی influence هغه یوز کوي indirectly په third way باندې. ټیک شو، په third way باندې یوز کوي او هغه benefits چې نه هغه اخلي. لکه لیټ سپوز داسې standards جوړ کړي چې هغه د هغوی بزنس الاف کوي. د پور کنټري هغه سټنډرډ نشي پوره کولی، د هغې بزنس په هغه طریقه باندې ګروث نشي کولی. سو ډیفینیټلی ملټي نیشنل کارپوریشنز چې د هغې کوم دي، د هغې چې کوم MNCs دي، هغه څه کوي، هغه ګروث کوي او دوی د ورلډ نه فنلینګ کوي. د ورلډ نه فنلینګ کوي ریسورسز چې هغه اخلي. که تاسو په نن سبا وخت کې وګورئ MNCs چې د یو د امریکا چې کوم 10 MNCs دي په ټاپ باندې، ټیک شو، د هغې یو ملټي نیشنل کارپوریشن تاسو راوالئ، هغه د تھرډ ورلډ کنټري د یو ملک د بجټ نه د هغې سالانه چې کوم انول انکم وي د هغې څه وایي. This is new colonialism. نیو کالونیالیزم کې د تھرډ ورلډ کنټریز د هغوی که لیبر دی، د هغوی که ریسورسز دي، که هغه به طور د مارکیټ د سپیریور کنټریز دپاره، د ډامیننټ کنټریز دپاره هغه پیش کېږي. This is new colonialism. اوس چونکې د پولیټیکل سوشیالوجي سبجیکټ دی، کالوني په انډیا کې څنګه او د دې دلته په سوشل سیټ اپ باندې د دې امپیکټس څه. سو colonialism in India in 1855 India became a colony of the British Empire. British برطانوي راج جوړ کړ. ټیک ده، برطانوي راج چې هغې په دنیا کې ډېر ځایونه کې کالونیز هغې پلخ کړي وو. د څه لپاره؟ د انډسټریل ریولوشن کله چې صنعتي انقلاب راغی، د صنعتي انقلاب کې د هغې لپاره د را مټیریل ضرورت و. را مټیریل په انډسټریز کې چې کوم استعمالیږي د هغې نه نوی پروډکټ جوړېږي، کارآمد پروډکټ. دغه را مټیریل چونکې انګلینډ کې ټول نو، دنیا کې څه ممالک هغه الله تعالی په څه وسایلو کې چې هغه ډېر زیات بهترین وي، نو هغه او انډیا په دغه ټایم کې دا یو بهترین اکانومي وه. 23% چې نو د GDP په هغه یو انداز کې هغه د ورلډ اکانومي کې دې شیر کوله. بیکاز ځکه چې دلته دا یو دلته هر څه چې وو هغه څه هغه محفوظ پراته وو، هغه چې یوز کړی شوي نه و. را مټیریل فرام فارم کې دلته ډېر زیات محفوظ وو. سو برټیشرز که هغه برازیل دی، د برازیل نه به چې جیمز ټونز هغه به دا غځي د خلکو وټ دی آر ډوینګ، دا غځي خلک به هغه متحد کړل، په هغوی باندې به هغه کارونه کول، د هغوی باندې به دغه ریسورس دغه را مټیریل راویستل او د هغې به فنډینګ چېرته کړو؟ هغه به انګلینډ ته کړو، هلته به چې د هغې نه بهترین پروډکټس جوړول، واپس به یې په دې کنټریز کې په دې باندې هغې سیلینګ کوو. پاورفul nation including England, Spain, Portugal, France and Holland had used their financial and military power to establish colonies in Asia, Africa and the Americas. افریقا کې هم زیاتره colonies پیدا شوي دي، ایشیا کې چې دی هم دي. Many colonies such as in North America and in Australia were created by military conquest. The conqueror drove out or killed the natives, people whom they regarded as subhumans. موږ چې کم خبره د پرمننٹ سیټلمنټ د سیټلمنټ کالونیز وکړه، دوی دلته هغلته مکمل دوی څه وکړو؟ کنکرینګ وکړو، هغه ځایونه دوی مکمل فتح کړل او د هغې نه چې کم خلک وو هغې چې د هغې نه ډرا آوټ کړل او وټ دی ډیډ دیر هغه ځي خلک چې هغې سب هیومن that they are not like us, we are superior over the world social system. They then settled in the land with immigrants from their own countries. Other colonies such as India were first opened through trade and commerce, which eventually led to their foreign economic domination and political control. was India کې چې کوم کالوني و د هغې د جوړولو د دوی طریقه کار بدل و، اندازري بدل و. دوی دلته د تجارت په مقصد باندې د ټریډ د کامرس د هغې په نسبت سره رالل. د وخت سره د دوی د ایسټ انډیا کمپني لکه دلته تاسو د ملټي نیشنل کارپوریشن تاسو د هغې کردار هم لیدلی شئ. د انډیا اکانومي چې هغه اګریرین اکانومي ده، دلته اګریکلچرل سیسټم دی. بل طرف ته تاسو یو انډسټري ته وینئ، د انډسټریل ریولوشن سره چې کومه دلته ایسټ انډیا کمپني راغله، تاسو د هغې سیسټم ته وینئ چې هغه څه کوي، هغه د دې ملک په پالیټکس کې او د دې ملک په اکانومي کې هغه دومره ملوث کېږي چې بل ور چې هغه څه کوي، هغه د دوی ټول سیسټم چې هغه هغې باندې قابض کېږي.
England's colony included India, Burma, Ceylon, Malaysia, Singapore, and hundreds of other territories, large and small, worldwide. The English defended their conquest by claiming that they were a superior race with a noble mission to spread Western civilization. دوی به خپل چې دی نو خپل ډامیننس له هغې له به دوی جسټیفیکیشن څه کاته چې مونږ په دنیا کې مونږ وی آر ود میشن مونږ یو نوبل میشن دی او مونږ چې ویسټرن سیویلایزیشن هغه چې دی نو ډېر بهترین دی مونږ د هغې پرچار کوو but on other hand they were having some other objectives. England profited from its colonies. The colonies suffered oppression and disease. In the 19th century, the British did bring notable advances of the Industrial Revolution to India, but a century of British rule drove a wealthy and vital India into poverty and weakness. Impact of colonialism in India. Its economic policies of East India Company made most people poor. Its British-run police and law courts were inadequate or corrupt. Within their army, the British officers had little respect for their Indian soldiers or sepoys, and in some cases promoted their conversion to Christianity. The new government of India was called the Raj, a Sanskrit word meaning to reign or rule. Its first steps were to ensure that no future rebellion would take place. The ratio of English soldiers in the army was greatly increased. Sepoys of various castes, religions, and regions were assigned to separate units to prevent possible conspiracy. The population was disarmed. Ownership of guns was allowed by license only. Generally, Indians had no right and no voice in their own rule. So, this landscape, the India po system money dagi po gora dagi the Sipahi sara the British the East India Company sekola agi the Indian people دا چونکې یو غټ مارکیټ و د هغې د دوی د انډیا ته د راتلو دوه مقاصد وو یو خو انډیا د برټش انډیا ته د راتلو دوه مین ابجکټیوز وو یو ابجکټیو دا و چې انډیا چې ده نو دا یوه دلته چې ده نو را میټیریلز یې والي دویم ابجکټیو سره دویم ابجکټیو دا دی چې دا یو غټ مارکیټ دی د اکانومي لپاره اوس هم په دنیا کې که تاسو پاکستان او د انډیا پاپولیشن یو ځای کوي نو او د بنګلادیش ورسره نو دا هم یو اوس هم یو غټ مارکیټ دی په دنیا کې د third world country دا د هغې چې کوم پروډکټس دي د هغې دلته هغوی مارکیټینګ او سیلینګ کوي او داسې چې دا نو لکه زمونږ که وګورو زمونږ پاکستان او انډیا اوس هم چې نو دغه ده د هغوی چې یو بل سره کمي شوز دي که دا پرس که ختم شي نو د هغوی مارکیټ د هغوی آرمز د هغوی ویپنز هغه به بیا چې د هغې بل ته مارکیټینګ نه کوي دغه شانتې د انډین چې کوم سپایز یا په آرمي کې چې کوم سولجرز وو د هغې ریسپیکټ هغه نو چونکې دا یو محکومه قوم و هغې ته تاسو به کتلي اکثر ویډیوز کې یا په پکچرز کې چې هغه برټش آقا ورته وایي د هغوی ډېر زیات څه کوي هغې هغه ریسپیکټ کوي هغوی ته چې نو قسم ده هغه څه کوي هغه د محکومۍ غټ علامات دي and in some cases promoted their conversion to Christianity او د دوی مذهب هندویزم نه به دوی څه ته اړول دوی کرسچینټي ته هغه به چې دوی چې د دوی به کنورژن کو The new government of India was called the Raj, a Sanskrit word for meaning to reign or rule. د برټش راج کې هغو داسې وکړه چې په د انډیا چې کوم د هغوی چې کوم آرمي او پای کې برټش سولجرز هغې سیوا کړل برټش سولجر چې سیوا شو د هغوی اثر رسوخ په دې فوج کې زیات شو بیا د هغې نه بعد د دوی چې کوم مختلف د انډین کاسټس په دې آرمي کې هغه دوی څه کړل مختلف یونټ یې ورته جوړ کړې د څه دپاره چې کېدای شي دوی سره ریولوشن یا چې دی نو دا مونږ ته یا سیټ بیک کوي یا مونږ ته چې نو ریاکشن کوي ټیک ده نو د هغې دوی څه کړل دوی ډیوایډډ کړو
او دا په مختلف یونټس کې کړل په آرمي کې. دغه شانتې دوی ته د عام زیاده اسلحې د هغې څه اجازت نه و، هغه صرف په لایسنس باندې چې نه. Impact on local industries of India. The colonialism د انډیا په local industries باندې څه impact و. The Raj expanded the rail and road system, which allowed duty-free British products to be sold all over India. This unfortunately caused the collapse of major native industries such as cotton textiles. Tax revenues from agriculture and industry that should have been benefited India instead went to England. Between 1770 and 1857, mismanagement worsened the effects of 12 major famines and many minor ones. According to official figures, 28 million Indians starved to death between 1855 and 1901. India's shares of world income shrunk from 22.6% in 1700 to 3.8% in 1952. د دې په local industries باندې د دې چې کوم local industries هغه cotton textiles دې باندې impact دا راغی چې هغوی ریل او روډ سیستم چې نو هغه امپروو کړو. دغه شانتې هغوی به خپل پروډکټس لوکل چې نو هغه به هر د ملک طول و عرض ته هغه به یې دا څیزونه رسول. د هغې سره local industries چې نو هغه ختم شو، د هغه کمزوري شو. ټیک شو. دغه شانتې ټیکس وداوټ any ټیکس چې هغه بغیر د ټیکس نه او یا د هغې چې کوم نور ریونیوز به راتله پکار د اګریکلچر نه او یا د انډسټري نه هغه پکاره چې د هغې پیدا انډیا ته تللی، خو نه چونکې دا کالوني وه او د هغې پیدا تللی ډایرکټلي انګلینډ ته. دغه شانتې مس منیجمنټ دلته چې نو فیمنز رالل. ټیک شو. دغه شانتې some official figures دا وایي چې 28 million Indians starved to death between 1855 and 1900. حالات دومره ټایټ شوي په انډیا کې. ها دغه شانتې د دوی چې کوم د ورلډ اکانومي کې دوی چې کوم شیر و 22.6% د انډیا هغه په 1700 کې 100 ته راغی 3.8% ته راغی په 1900 په دې ګیپ کې 1700 نواله د 1952 په درمیان کې دا څومره 3.8 ته راغی. مزید the British improved India legal justice and civil service system, introduced better military training, built a few universities and created telegraph, postal, rail and road networks. They did so primarily for their own political and economic gains, not to benefit the Indian people. Kagui transport system improve ko, Kagui communication system improve ko. So ټیک ټاک انډیا ته تیم سایډ بای سایډ لګه پیدا راغله، خو دوی دا د خپل ابجیکټیوز او خپل ګولز لپاره دا څیزونه کول. دغه شانتې د غټ امپیکټ چې دی هغه د سوسایټي چې ورته موږ یو بیس وایو هغه د ایجوکیشن سیسټم دی. د برټش زموږ په ایجوکیشن سیسټم باندې د انډیا د پاکستان او بنګلادیش په هغې باندې نن اوسه پورې د هغې امپیکټس او اثرات هم جاري دي. یو امپیکټ خو د هغې غټ دا و چې یو خو هغې ایجوکیشن څه پیدا کړه، د هغوی چې کوم ایجوکیشن سیسټم و یو هغې انیکویلیټي پیدا کړه، بل چې زموږ دلته سوشل سټریټیفیکیشن پیدا کړو، اپر کلاس پیدا کړو. هغه اپر کلاس د دې په پالیټکس کې، د دې په اکانومي کې او د دې په ایجوکیشن کې، د دې په پالیسي میکینګ کې هغه اوس هم رول لري. او د هغې د وجې نه چې دی نو هغه ایجوکیشن سفر ځکه لارډ میکالې چې کوم پالیسي سټیټمنټ ورکړی ګوره د هغې نه مخکې ګوره significant thing the British did to westernized India was to introduce a modified version of English education. Macaulay's 1835 Minute on Education had a decisive impact on British educational policy and is a classic example of Western rationalist approach to Indian civilization. Before the British took over, the court language of the Mughal was the Persian, and the Muslim population used Urdu, a mixture of Persian, Arabic and Sanskrit. Further, هغوی دا ګڼله چې کوم د انډیا چې کوم لټریچر دی دا چې دی نو دا لیس ویلیویبل دی او کوم چې برټش لټریچر دی هغه ویلیویبل دی. ټیک شو. Further, Macaulay has no hesitation in deciding in favor of English education, but it was not to be for the masses. It is impossible for us with our limited means to attempt to educate the body of the people. We must at present do our best to form a class who may be
interpreters between us and the millions whom we govern, a class of persons Indian in blood and color, but English in taste, in opinion, in morals, and in intellect. Gora, that statement, the statement of the slide Q&A, a class of person Indian in color, Indian in blood and color, چې په وینه کې په رنګ کې هغه سي هغه Indians دي, but English in taste, in opinion, چې په خیالاتو کې په انتخاب کې په چوایس کې په ویلیوز کې او په ذهانت کې هغه سي هغه انګلیش مین دي. هم که تاسو وسوي نه زمونږ چې کوم مین ادارې دي که تاسو وایي چې دا ایچسن اداره ده دا چې دنه سنټ فلای سکول دی په دې کې څومره بچي سبق وایي بل ورځ تاسو وینئ چې هم دغه خلک چې نو دا څه کوي دا رولینګ کوي. لیټ سپوز زه تاسو ته ویم زمونږ فار ایگزامپل پاکستان پولیټیکل سیسټم ته تاسو وینئ شاه محمود قریشي شو دغه شانتي عمران خان شو ټیک ده چودري نثار شو د هغې نه علاوه نور دي دغه شانتي په انډیا کې دي دا ټول د دغې ادارو څه دي دا د هغې نه لوستي دي. بل لارډ میکالې چې کومه خبره کړې ده چې موږ داسې نشو کولی چې موږ ټول انډیا ته د هغې ماسس ته ایجوکیشن ورکړو خو موږ به یو کلاس پیدا کړو دغه کلاس ته انتونیو ګرامشي هغې څه ویلي ماډرن انټلیکچوالز کله چې هغه وایي چې ریولوشن نه راځي ماډرن انټلیکچوالز هغه خلک دي چې هغه د سټیټ پالیسیز د سټیټ چې څه اقدامات کوي د هغې انټرپریټیشن د هغې تشریح د هغې وضاحت د سټیټ په پیور کې کوي د عوامو په پیور کې هغه نه کوي که هغه دوی د جرنالیزم په فارم کې که دوی رایټرز دي که هغه دوی نور څه نور څه خو د هغې انټرپریټیشن چې دوی کوي نو هغه څه کوي هغه د سټیټ په پیور کې کوي د عوامو په پیور کې د پبلک په پیور کې هغه نه کوي بیکاز هغې ته هغه څه ویلي ماډرن انټلیکچوالز ورته ویلي دلته ورته لارډ میکالې پالیسي سټیټمنټ کې هغې څه ویلي هغه ورته چې نو ا کلاس اف پیپل چې هغه به زمونږ او د عوامو په منځ کې څه هغه به انټرپریټرز دي ټیک شو. دغه شانتي they did little to promote analytic capacity ګوره زمونږ انالیټیک کیپیسټي زمونږ سټوډنټان موږ چې بي ایس وکړو ایم فل کوو زمونږ لږه انالیټیک کیپیسټي جوړېږي ولې چې د هغې نه مخکې موږ انګلیش زبان زده کړو د دغه لیول پورې چونکې دا زمونږ مادري زبان نه او د هغوی چې کوم انګلینډ دی یا چې دنه فنلینډ دی یا چې کوم هغه نور چې هانګ کانګ کې چې کوم انسټیټیوشنز دي ټیک شو دغه خلک دوی خپل مادر ټنګ کې د هغې ایجوکیشن دی ایجوکیشن سیسټم دی سو د هغوی په کلاس 7 کې کلاس 8 کې د هغوی چې دی نو انټلیکچوال کیپیسټي انالیټیک کیپیسټي د هغوی جوړه شوي زموږ د ایم فل د پی ایچ ډي سره هغه څه کې هغه مقابله کوي دا یو غټ هارډ دی ایجوکیشن سیسټم کې ټیک شو. They did little to promote analytic capacity or independent thinking and produce a group of graduates with a half-baked knowledge of English, but sufficiently westernized to be alienated from their own culture. هغه د خپل کلچر سره بیا تړون نه لري ځکه د خپل زبان سره د خپل کلتور سره د خپل روایت سره د هغه بیا څه لګاو نه یا هغه الینیټډ په سوسایټي کې پارټیسپیشن نشي کولی لوکل چې کوم ایشو راشي هغې ته سولوشن نشي ورکولی ګوري په سولوشن پسې زمونږ انټلیکچوال چې سولوشن ګوري هغه چې دن هغه موږ د بهر نه چېرته پالیسي دي د هغې نه کاپي کوو ټیک ده ټیکنالوجي هر څه هغه چې دی نو هغه نیو کالونیالیزم دی ته وایي که نه موږ وړاندې خبره وکړه نیو کالونیالیزم بیا دلته چې کوم انټلیکچوال پیدا شي هغه پاکستان کې د هغوی سیټلمنټ نه کېږي دلته هغه نه خوشحالېږي نو وټ دې آر ډوینګ هغې ته بیا وایي برین ډرین مینس چې د ملک نه د هغې انټلیکچوال ځي چېرته هغه ځي بهر ته هغه کم محنت چې د هغه سره شوی په ادارو کې د ملک کې د هغې فروټ بیا چېرته ځي هغه بیا بل ځای ته ځي. تھینک یو سو مچ امید لرم چې تاسو به څه لږ ډېر پوه شوي خو که بیا راته هم څه کنفیوژن وي څه کوېسچنز وي تاسو خپل وټساپ ګروپ کې کوېسچن کولی شئ تاسو په کمنټس کې کوېسچن کولی شئ ټیک ده انشاءالله see you next time.